سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله راځو د اکسل درسونو ته. په تېرو درسو کې موږ د سنګل اف په اړه دوه ویډیو درسونه ثبت کړي وو. نور په دې ویډیو کې نور سنګل اف باندې بس کفایت کوي. راځو د ملټیپل اف ته. سنګل اف مو چې زده شو نو ملټیپل اف هم تاسو ته ډېر ساده کېږي. سنګل اف کې موږ یو شرط درلوده، په ملټیپل اف کې څو شرط لرو او د څو شرطو په اساس کار کوو. نو سنګل اف مو که ښه زده کړی وي، ملټیپل اف کې نو هغه مسایل ټول تکراري دي، فقط دا چې شرط ډیریږي او اف هم پکې ډیریږي. نو دا زه تیار جدولونه لرم، راځئ چې په همدې جدولو کې درته کار کوم. لومړنی کار چې کوم همدغه ګریډ کې فنکشن کاروو. هغه په دې ډول چې دلته موږ سره د شاګردانو لیست دی، په دې کې شاګردانو ته موږ نمرې ورکړي، خو راځئ په ګریډ کې داسې څه وکړو چې شاګردانو ته د نمرو په اساس ګریډونه توزیع کړو. داسې هغه کسان چې دوی مثال د مشخص سکور نه پورته وړي هغوی ته A ګریډ، B ګریډ، C ګریډ، ناکام دا ګریډونه توزیع کړو. دا د څه شي په مرسته کېږي؟ دا د اف په مرسته کېږي، د اف فنکشن په مرسته کېږي. خو دا چې موږ A B C D ګریډونه لرو، دا نه معنی چې له یو نه ډېر شو ګریډونه، نو دلته موږ شرطونه هم ډېرېږي. نو په داسې حالت کې به موږ ملټیپل اف دا معنی چې څو اف کاروو، څو شرط لرو. راځئ چې کار یې کړو. په مثال کې درته واضح بیا ښه معلومیږي. زه به ساده کړم. ساده به په دې ډول کړم. دلته به ځان سره نمرې ولیکم. 90 به ولیکم، بل به 80، بل هم 65 او بل هم 50 او له 50 نه ټیټ. صحیح دی؟ اوس که چیرې کوم شاګرد له 90 نه پورته نمرې وړي، 90 شامل دي پکې، دوی ته موږ وایو چې A ګریډ. هغه چې 80 له 80 نه پورته وړي دوی ته B ګریډ. هغه چې د 65 نه پورته وړي هغوی ته C ګریډ. هغه چې 50 وړي D ګریډ. هغه چې 50 نه کم وړي، معنا دا چې د 50 نه نمره ټیټه وي، هغوی ته موږ وایو فیل. نو اوس وګورئ تاسو A B C D او فیل 15 شرطه موږ لرو. دلته به موږ 15 اف کاروو تر څو وکولی شو په همدغه نمرو په اساس شاګردانو ته ګریډ توزیع شي. ډېر ساده دی. موږ یو ځل فورمول کاروو، بیا چې کله شاګرد ته نمرې ورکوو اتومات خپله اکسل موږ ته وایي چې دا A ګریډ کې راغی که B ګریډ کې. دا ډېره مهمه ده. نو راځئ چې کار وکړو. څه کار به کوئ؟ اسانه. تاسو به د اف نه شروع وکړئ، مساوي به ورکړئ. چې دا الاینمنټ لیفت انتخاب کومه د ځای کې دلته راځم، دا لیفت انتخابوم، مساوي ورکوو او دلته اف لیکم، قوس خلاص. اف که چیرې شرط ګورئ زموږ بیا هم چیرته دی؟ په سکور کې دی. یعنې موږ سکور کې دا شرط لرو، د سکور په اساس وایو. اف که چیرې سکور، نو په لومړۍ خانه کلیک کوم، سکور څنګه شي؟ لوی مساوي شي. نو دلته به یو مساوي ورکو ځکه 90 هم پکې شامل دي. که چیرې سکور عنوان نه، سکور لومړۍ خانه انتخابو، لوی مساوي شي له څو نه؟ 90 نه، نو کامه په دې صورت کې کوټیشن به تاسو ورکوئ. ما مخکې هم خبره کړې وه چې کله تاسو متن لیکئ هغه به همیشه په کوټیشن کې لیکئ. دا چې زه A B C لیکم دا خو الفابet توري دي، متن دی، نو دا به کوټیشن کې ولیکئ. A کوټیشن بیرته بند. ګورئ لومړی شرط داسې شو، اف که چیرې سکور لوی مساوي د 90 نه شي، نو په دې صورت کې کامه A ورته ولیکل شي. بیا ورکئ کامه. دا یو شرط زموږ خلاص شو. دوم شرط لپاره بیا اف ولیکئ، بیا قوس خلاص کړئ، مساوي مه ورکوئ، بیا اف قوس خلاص. بیا هم اسانه، که چیرې بیا سکور همدغه لومړۍ خانه لوی مساوي شي، دا ځل له 80 نه، ځکه هلته موږ ځان سره لیکلي، نو په دې حالت کې چې کله 80 نه نمره پورته شو دوی ته موږ وایو چې دوی ته ولیکل شي B ګریډ. بیا کامه ورکوم، دریم شرط ته ورځم، دریم اف کاروم، قوس خلاص. که چیرې بیا سکور، په سکور بیا کلیک وکړئ، څنګه شي؟ لویو مساوي شي د 65 نه، کامه کوټیشن، نو په دې صورت کې دوی ته کوم ګریډ؟ C ګریډ. داسې شو. ډي پاتې دی، فیل ناکام هم پاتې دی. ښه راځئ بیا بل اف قوس خلاص، بیا د سکور خانه لویو مساوي شي، لویو مساوي د څه شي نه شي؟ د 50 نه، مساوي به ورکړم 50. نو په دې صورت کې دوی ته کوم ګریډ؟ دوی ته D ګریډ. صحیح شو. A B C D فیل ناکام پاتې ده، دې ته به تاسو اف نه ورکوئ. ولې؟ ځکه همیشه آخري شرط لپاره موږ تیار په هغه اف کې ځای لرو. یعنې کله چې تاسو اف کې یو شرط ورکئ، دوم شرط خپله را پیدا کېږي.
اوس د مثال په ډول که زه ووایم هغه شاګردان چې د 50 نه نمرې پورته وړي هغوی کامیاب دي، نو همدغه سره یو شرط بل هم را پیدا سه. هغه څه دی چې د 50 نه ټیټ وړي هغه کسان څنګه دي؟ هغه ناکام دي. اوس که A 90 نه پورته A دی، خی 90 نه ټیټ شی دی، یو شی خو باید وي که نه؟ B دی، خپله پیدا شو. نو دا هم همداسې د څلورو شرطو لپاره موږ څلور اف کاروو، آخري شرط لپاره اف کفایت کوي، هماغه اولنی اف. فقط تاسو څه کوئ؟ کامه ورکوئ، او که چیرې دا بیا داسې معنا ورکوي که چیرې 90 نشو، 80 نشو، یعنی A ګریډ نشو، B نشو، C نشو، D نشو، خی آخره کې موږ داسې څه باید ولرو؟ لرو، هغه ته وایو فیل، ناکام. کوټیشن بیرته بند. اوس وګورئ څو اف مو خلاص کړي، هماغومره قوسونه به تاسو بند کړئ. یو قوس، دوم قوس، ګورئ رنګونه اخلي خپل، او آخري قوس چې تور رنګ لري نو مطمئنه شئ چې آخر قوس تور شو، قوسونه پای ته ورسېده، شرط تکمیل، انټر وکړئ. دلته ګورئ موږ ته کوم ځای کې ستونزه وایي. ستونزه په کوم ځای کې ده؟ په دې ځای کې ده. هغه دا چې د سی نه وروسته دلته یو کامه غواړي تر څو د اف ترې جدا کړو. دا هم صحیح شو، بیا به انټر کړو. همیشه فرمول غلط بیا تاسو ته مسیج درکوي، که فرمول صحیح وي اتومات ریزالټ یې درته ښیي. اوس راسئ وګورئ A ګریډ دی، B ګریډ دی، C دی، D دی، او دلته درې دانې ناکامان لرو. راځئ دا ناکام وګورو ولې ناکام دي؟ ځکه د ګوره 9 وړي، ما څو ورته ویلي وو؟ ما 50 ویلي وو، 50 هم پکې شامل وو. همدې کس ته که زه دا اوس 50 نمره ورکړم اتومات په کوم ګریډ کې راغی؟ D ګریډ کې. د 40 وړي ناکام دی، د 20 وړي ناکام دی، او یا که راشو د 90 وړي د A ګریډ کې راغلی دی، د بل کس 80 وړي د په D ګریډ کې راغلی دی. ولې؟ ځکه 50 C ګریډ. ښه راځئ دې ته به موږ 50 ورکړو، اتومات ګریډ څه شی شو؟ C شو. په دې شکل تاسو کولی شئ شرط وضع کړئ. ګورئ څومره د مهم، اړین او په زړه پورې فنکشن شو. داسې موضوعاتو کې تاسو د اف کاروئ. څومره چې په اف سر مو خلاصېږي هغومره کولی شئ تاسو خپله داسې نور فرمولې کار کوئ په مختلفو جدولو کې. اوس به زه یو بل کار هم وکړم، همدغه تقریبا بیا تکرار راځي، خو A B C نه لیکم، دا ځل به زه فقط الف و ب او دا ولیکم. ساده دی، نه کاروم درته. ولې؟ ځکه فقط د A پر ځای تاسو ورشئ دلته ولیکئ الف. دا A به زه لرې کړم، په دري ولیکئ، په پښتو ولیکئ الف. صحیح شو؟ ته به زه ولیکم الف. یا مثال دغه د B پر ځای تاسو ولیکئ ب، چې کوم موږ په مکتبو کې لرو د شاګردانو لپاره. د C پر ځای مثلا ولیکئ جیم. صحیح شو؟ او د D پر ځای کولی شئ تاسو ولیکئ دال. په دې شکل ډېر ساده، یعنې هیڅ دې ته ضرورت نشته تاسو نور فرمول کې تغییرات راولئ. دا دی فقط هغه ټکس تغییر کوي، فرمول هماغه فرمول دی. اوس به بیا هم یو بل کار وکړم، را به شم د امپلایز یا د کارمندانو جدول ته. په دې کې به هم شرط وضع کوو. هغه به څه رقم؟ هغه داسې چې زه راځم په د نیټ سلري په برخه کې، یا نیټ سلري نه هم نه راځو په دغه کالم بیل جلا کالم کې زه به داسې یو فرمول کار کوم. نو راځئ چې یو فرمول جوړ کړو، یو شرط جوړ کړو. څه شرط لري؟ شرط مې دا دی چې هغه کسان چې پوزیشن ټیچر دی، وګورئ دلته موږ پوزیشن لرو، پوزیشن ټیچر دی، هغوی سره 50,000 افغانۍ کومک وشي. خو بل شرط هم لرم. بل څه دی؟ هغه کسان چې معاش یې د 50,000 نه ټیټ دی هغو سره هم کومک وکړه. که هغه استاد دی، که ډاکټر دی، که انجینر دی، خو معاش یې د 50,000 نه ټیټ دی. ښه زه څو شرطه لرم؟ 2. یو شرط دا که چیرې یو کس استاد و 50,000 کومک وکړه، که معاش جګ هم و کومک وکړه، ځکه شرط دی، بس ویل شوي دي همداسې. بل شرط داسې دی که چیرې د کوم کارمند معاش د 50,000 نه ټیټ وي نو هغو سره هم 50,000 کومک وکړه. صحیح شو؟ که چیرې یو شرط مې درلود خو هماغه یو اف، که شرط د یو نه ډېرېږي بیا څو افه. ښه راځئ چې کار یې کوم مساوي په هماغه شکل اف، به د انګلیش ته چینج کړم، اف قوس خلاص. دا ځل شرط راځو پوزیشن اف. که چیرې پوزیشن مساوي شي، لوی نه کوچنی نه ځکه عدد نه دی، مساوي کوټیشن به ورکړي څه سره مساوي شي؟ ټیچر سره. هر کله چې پوزیشن ټیچر شو کامه، نو په دې صورت کې د سلري جمع 50,000 افغانۍ. دا یو شرط پوره. بل شرط هم لرم، سمه ده. کامه اف قوس خلاص. که چیرې دا ځلې د دې کس سلري پوزیشن سره مې کار نه دی نور، بل شرط مې په سلري کې دی، د سلري کوچنی شو د 50,000 نه، معاش کم شو د 50,000 نه، نو کامه په دې صورت کې همدغه سلري واخله جمع بیرته 50,000 یې کړه، بیرته څو 50,000 سره جمع کړه.
دا 2 شرطه شو او دا مو له هیره ونه وځي چې دریم آخري شرط شته. هغه کوم شرط دی؟ هغه دا شرط دی چې په 2 شرطو باندې څوک برابر نه دي هغو ته څه وشي؟ هغو ته هم خالي راشي. هېڅ خالي را نه شي ورته هم صفر دی راشي. هغه ستاسو کار دی. قوس په 2 دانې بند کړئ ځکه 2 اف وه 2 دانې قوس په بند انټر به یې کړئ. اوس راځئ چې وګورئ آیا دغه زموږ شرط کار کړی دی که نه. دا ګورئ زیاتو ته صفر راغلی. صفر ځکه راغلی ښه ورته وګورئ. راځئ چې همداسې ویې ګورو. د ده معاش 3000 دی. موږ ویلي وو چې 50,000 نه ټیټ و کومک وکړه. ولې کومک نه ده کړی؟ ځکه پوزیشن کې څه شی دی؟ کلینر دی. پوزیشن کې څه شی دی؟ کلینر. یعنې موږ ګورئ 2 شرطه ورکړل خو په 2 شرطو کې دا یو شرط نه لري که نه. موږ څه وویلې؟ یا 50,000 نه معاش ټیټ وي، دلته خو د 3000 دی، خو حتما موږ دلته فرمول اشتباه کړی دی. دا ګورئ دغه سمبول د لوی موږ ورکړی دی. لوی معنا چې 50,000 نه پورته شو کومک وشي؟ نه، د کوچنۍ علامه ورکړئ انټر به یې کړئ. اوس راځئ وګورئ. دې ته هم پام وي، ډېر باریکي لري. اوس ګورئ دا خو مستحق و. موږ ویلي چې د 50,000 نه معاش ټیټ شو کومک وکړه. د خو 3000 و نو 3000 صحیح ده. 50,000 کومک وشو 8000 شو. که څه هم کلینر دی. یو شرط یې پوره کړی. هغه کوم شرط؟ 50,000 نه معاش ټیټ دی. موږ 2 شرطه وو. دې بل ته چې راشو ګورئ معاش د 50,000 نه لوړ دی. بیا هم کومک شوی 10,000. ولې؟ ځکه ټیچر دی او موږ شرط کې ټیچر درلوده. د دې معاش 20,000 دی. خورا ډېر معاش لري. خو بیا هم 25,000 ورته لیکل شي. ولې؟ ځکه دا ټیچر دی. موږ 2 شرطه درلودل. هر څوک چې په موږ شرطو کې یو شرط ولري اتومات هماغه مرسته ورسره کېږي. نو دا د ملټیپل اف کار شو چې تاسو څو شرطه لرئ او څو فرمولې کولی شئ کار کې. بیرته به راشم مثلا آیټمز برخې ته به راشم. آیټمز کې څه شی دي؟ آیټمز کې دا دي چې جنسونه موږ لرو. نو موږ ته چې کله موږ عمده برخې ته ورځو چې کله اخلو دا څه موږ ته دکاندار څه وایي؟ وایي که چیرې تاسو زما یو جنس د 100 نه ډېر واخلئ، یو څو 100 نه ډېر واخلئ، په دې صورت کې زه تاسو ته 50% تخفیف درکوم. مثال زما کمپیوټر په کار دی 10 دانې، صحیح ده 10 دانې په عادي قیمت یې درکوم. خو که 100 دانې کمپیوټر راوړې یو 100 دانې وړې زه تاته 50% تخفیف درکوم. دا یو شرط. بل شرط څه وایي؟ بل شرط دا وایي که چیرې د یو جنس قیمت د 1000 افغانیو نه پورته و، یو جنس قیمت د 1000 افغانیو نه پورته و، زه هغې کې تاته 10% تخفیف درکوم ځکه قیمت د 1000 نه پورته شو. او بل که چیرې د 100 دانو نه تعداد ډېر و زه تاته مثلا 50% تخفیف درکوم. 2 شرطه یې ویلې. نو دواړه شرطه څنګه کار کوم؟ راځئ چې کار وکړو. وبه لیکئ مساوي. ګورئ په دې شکل مساوي به ولیکئ، اف به ولیکئ، قوس به خلاص کړئ. لومړی شرط دی زموږ په کوانټیټي کې. که چیرې د جنس کوانټیټي مقدار لوی شو د 100 نه، نو په دې صورت کې دغه پرایس صحیح شو ضرب د 50 تقسیم د 100. ولې؟ 50% تخفیف. دا یو شرط. دوم شرط شی و کاما اف قوس خلاص. دوم شرط دا و که چیرې همدغه پرایس د جنس قیمت لوی شو د 1000 افغانیو نه، نو په دې صورت کې د دوی له پرایس نه داسې اول کوو چې پرایس ضرب د 10% تقسیم د 100. صحیح شو. کاما آخري شرط د هغو جنسو لپاره چې په دې شرط کې نه دي شامل. قیمت 1000 افغانۍ نه ټیټ ده، مقدار هم د 100 نه کم دی، تعداد. نو د هغو لپاره مثال کولی شو خالی کوټیشن ورکړم. صحیح دی. یو قوس 2 قوس انټر. اوس ښه راشئ وګورئ. د جنس قیمت 3,500 دی، 0 نه دی پورته. ولې 150 تخفیف ورکړی؟ ځکه 120 دانې ما اخیستي. نو 50% تخفیف چې کله ورکړي څو روپۍ کېږي؟ 150 روپۍ کېږي. ډېر ښه. جنس دی قیمت 600، 0 نه دی پورته، خو دته ولې 300 روپۍ شوي 600؟ ځکه چې 200 دانې ما دا ترې اخیستي یا یې ترې اخلم. جنس مقدار دی یعنی سی پی یو هغه دی تعداد 10 دانې. قیمت یې څومره دی؟ 3,500 افغانۍ. د 0 نه پورته شو. ښایي 3,500 افغانۍ په یو کمپیوټر کې تخفیف راغی. څو فیصده؟ 10%. یو 50 دانې اخلم. ما خو 100 دانې ویلي وو،
ښایي دی په هغه شرط کې نه دی خو په دې شرط کې دی چې دا 1000 افغانۍ نه پورته دی څو دی 15000 10% څو کېږي 1500 نو ډېر ښه منظم زموږ فورمول کار کړی او په دې ډول موږ ملټیپل اف کار کوو ان شاء الله سر مو خلاص شوی وي چې څنګه موږ اف کارو یو دانه او څنګه څو دانې اف کار کوو شرط چې کله ډیریږي کولای شي تاسو څو دانې اف کار کوي او په دې ډول فورمولې کار کوي تاسو د ځان سره جدولونه جوړ کړئ نور داسې ښه جدولونه په هغو کې مختلف مثالونه کولی شئ کار کوي ما نظر خپل جدولو ته او کوم مثالونه چې ذهن ته راتلل تاسو ته مې کار کړل طریقه یوه طریقه ده فقط دا چې تاسو هغه جدول فرق کوي شرط مو فرق کوي نور سمبول کاما ترتیب په همدې ډول دی دا و د نن ورځې درس تر بیا چې تاسو ته بیا بل درس ریکارډ کوم الله مو مل شه